په قرآن کریم باندې نظر واچو الحمد نوخلا تر والناس پوری چې څومره سورتونه دي څومره آیاتونه دي څومره الفاظ او کلمات دي که هغه تاسو وګورئ بے شمار نعمتونه رب لا یزال مونږ په تاسو باندې کړی دي ډیر زیات نعمتونه انسان د رب لا یزال د نعمتو د شمار نه قاصر دی ډیر زیات دي قرآن کریم هر یو لفظ د ازما استاد لپاره نعمت او د الله فضل او مهرباني ده ډیر زیات دي په احادیثو کې رسول کریم آقا علیہ الصلوۃ والسلام مبارک دنیا نعمتونو بیان کړی دی خو صاحبانو دا یاد لرئ الحمد نوخلا والناس پوری یو ډیر نعمتونه دي او عظیم عظیم نعمتونه دي خو یو نعمت ذکر الله داسې نه دی کړی یو هم نه چرتم نشتا په غون کلام کې نشتا په غون کتاب کې نشتا یا حضور علیہ السلام مبارک نه بیان کړی چې الله داسې فرمایلی نشتا ابتدا نه انتها پوری نشتا چې رب لا یزال د هغې نعمت احسان ماو پتا کړی نعمتونه ډیر دي خو رب داسې نه ویلي چې ګوره دا نعمت مې درکړی دی او زما احسان ومنئ دا نعمت می در کڑے دے او زما احسان اومنئ مثال کے طور پہ ایمان میں در کڑے اسلام میں در کڑے قرآن میں در کڑے دا نور د معاشری حقوق دی مال دے دولت دے اولاد دے صحت دے عزت دے ډیر نعمتونه یو نعمت بابت کی اللہ جل جلالہ چرتا موتا تدا سی ندی فرمائیلی چه گوره دا نعمت میں در باندے کڑے دے ازما احسان اومنئی دا ازما احسان دے اے صاحبانو الحمد والناس پورے نشتا زکا اللہ جل جلالہ ذات ډیر لوی دی خو کتاسو دریم سپارہ سورت آل عمران آیات نمبر 140 اوکاتا الحمدللہ یو داسې نعمت شتا د الله د دنیا په تخلیق کې چې دنیا یې پیدا کړي آدم علیہ السلام نو وخت تر عیسی علیہ السلام پورې یو نعمت الله جل جلاله نه یاد کړي چې دا نعمت ما پتا باندې کړی دی او دا زما احسان دی نه دی یاد کړی یو نعمت ته صرف او په هغې باندې درېیمه سپاره سورت آل عمران آیات نمبر 140 گواه الله فرمایي لقد من الله علی المؤمنین اذ بعث فیهم رسولا الله فرمایي زما نعمتونه ډیر دي ما درته یاد کړي نه دي ما در باندې احسان نه دی کړی یو نعمت داسې دی چې هغه ما در باندې وکړه اے مسلمانانو دا اغی نعمت احسان بمنی دا اغی نعمت احسان بمنی زما رب فرمائی کما چرت یو نعمت کڑی او زی پتا باندی احسان اڑو ما چی ما ستاسو باندی نعمت کڑی یا می نعمت در کڑی ما احسان اومنی اللہ فرمائی کہ اغی نعمت تے اغی نعمت ذات بابرکات دا محمد رسول اللہ دے صلی اللہ علیہ وسلم چې حضور مبارک یا کله پیدا کا ما او تعالی راک مبعوث یک نبی یک مبارک رسول یک مبارک اللہ اور سر آیاتم نازل کا لقد من اللہ علی المؤمنین اذ بعث فیہم رسولا خدای پاک جل جلالہ پا مومنانو باندے اللہ احسان اوکا اللہ یا احسان پی اوکا او احسان در نغواڑی چی در باندے اومی کا کل یا چی پا مخلوقاتو کی محمد مصطفیٰ پیدا کا صلی اللہ علیہ وسلم زکه چې حضور مبارک او اغزاد ته چې بے مثل او بے مثال ذات ته نو زکه یا رب ما پتا باندې احسانم کوي اوس دغه انسان احسان بدلو اور کول پکار دی کنه اور کول خې نشو خو اسی هغه پیخي بکو او هغه پیخي ادا دي چې اسی کو چې مونږ به د مصطفی علی السلام ذکر کو د رب نه پس د هر چا نه ډیر